بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمند گتن کو تاسو ګورې پروگرام خیر خبر او زو تاجر لمیو. قدرمند گتن کو څنګه تاسو ته پته ده د پروگرام ابتواری هنن مونږ تاسو راوستي دلته کې د سواد تاثیر بریکوټ نجګرام کړی ته چرته چې دلته یو مرګره دی دا غډیر زیات نقصان شوی دی دا غي فارم دی رحمان نومي دی هغه شرم تاسو ملو هو تاسو لاول سیب دا فارم خیمه کم ځای چې دا چرګي پرتی دی کیمرامین تاسو ته وښیو نو په دې فوټیج کې هم تاسو ته ښکاري دا تاسو کتې شي دا د سپو حل او سپو د شپې دا ماتې کړي دي نو رحمان رور سره به خبرې کوو. دا واقعي څنګه راغلي دا څه صورتحال دی تاسو دا څنګه دا دوم نقصان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو تقریبا زموږ د فارم یو کال وشو دا ګول نه چرګې مونږ راوړوي نو دا تقریبا زموږ سره کال پوره کیږي دا هغې نفس دلته دا سپي ډېر په لویه پیمانه باندې راوتي او د علاقې د خلکو ټولو ته پته ده نو مونږ د بروکوټ ایم ای ته هم تللي وو هغو ته مونږ درخواست لیکلو هغو بیا چېره مونږ تاسو له زهر در کوم ماته یاره تاسو مونږ د زهر په خپله راکړه چې مونږ ویسو استعمال کړو یا تاسو خپل ټیم راولېږئ چې هغوی په خپله طریقه استعمال کړي خو په هغې کې تقریبا میاشت او پورې ووته خو هغو په دې باندې کار نه وکړی او د دې نه دې واقعي نه تقریبا یو دوه ورځې مخکې مونږ بیا لاړو هم خو هغو مونږ ته وی چې یاره لا نه دي راغلي فاریپور کې هغه دغه یو ګاډي ماډي نه راځي نو لکه زموږ سره دا شی نشته ته وایي دا نقصان څومره شوی څومره چرګې وي دلته او په څومره مقدار سره وي تقریبا زموږ سره د 500 چې سو پورې چرګې وي او زموږ کافي نقصان شوی دی لکه دغه ستاسو زما مخې ده لکه دا پرتې دي مونږ سهار نن د کرونا د وجې د میډیا ډېره بیزي وه نو هغو نه نو که تاسو د ورځې راغلی نو بهر په لویه پیمانه زموږ چرګان پراته دي او دننه چې دا څومره چرګان پراته دي دا خو ستاسو زما مخې تاسو د دې ویډیو هم اخیستی تصویران هم اخیستی شي تاسو په خپل خلکو ته اوس په څه کېږي دې نقصان به څوک درکوي تاسو تاسو هسې ستاسو په ذهن کې څه دي نو زما خو خپل دا راغلی چې کوم اعلی چارواکي دی په غټو اودو باندې فایز دي مونږ هغو ته دا یو ریکوست کوو چې یاره زموږ دغه یو د رزق یوه ذریعه وه چې مونږ ځانه جوړه کړې وه نو په کار دی هغوی چې هغوی زموږ سره په دې کې مدد وکړي او پوره پوره مدد وکړي لکه خو ټي ایم ای والو سره مو زما خبرې وشوې نو هغه هم دغه وایي چې یار مونږ خو لکه زهر داسې نه شو ورکولی که ورکوم نو هغه مونږ داسې دپاره ورکوو چې لکه هغه کم ځناور چې دي هغه مړه نه شي مطلب نو اوس په تاسو څه وایي چې لکه دا خلک ستاسو د کاروبار به څه کېږي ځکه ستاسو رسوم نوم انویسټمنټ وخت تاسو په دې کې لګولی وه خو لاړو اوس به تاسو څه کوئ مزید نو زموږ خو همدغه یو سوچ دی چې لکه هغو خو مونږ ته دا په وخت ویلی وی که نه او داسې وختي چې مونږ لاړو چې ورلد لایف والا کار دی که نه نو چې کله مونږ دوی ته یو اپلیکیشن کولو نو دوی په کار چې په وخت مونږ ته ویل چې دا ورلد لایف والا کوي که نه نو مونږ ورلد لایف والا بس تللي وو ورلد لایف والا خو په دې کې اوس که هم بس لاړ شو چې تاسو مونږ په وخت ویل نه راتلی نو اوس زموږ سره خو په دې کې بل اپشن نشته او که یو نو مونږ خپل چې صحیح هغه به دا بریکو ټیم چې دی به ذمہواری یاره دا خو بیګار ډیر غټ ناروا شوی دا او دلته کې په دې علاقه تقریبا 40-50 پورې سپی دي او د سپی داسې دي چې هغه تاسو ته یو تصویر کې داسې وښه ولهم که نه چې داسې د خرو مناسب دي نو مونږ مخکې هم دا خبر دوی ته کړې وه چې یاره تاسو د دې سپو څه غم وکړئ دا خو نن چرګان خوړلي که نه خو که چېرې په انسان باندې راغله نو انسان ونه معاف کوي او خو دومره خونخوار او خطرناک سپی دي چې دې پارم ته ډایرکټ شپې نیمه شپه راوختي دي او په دې باندې اټیک کړی او دا ستاسو د مخې دا چرګان دي که نه نو دوی ته مونږ دا ویلي چې یاره د دو تاوان خو دی که نه خو د دې نه هسې نه چې د چرګ نه علاوه په انسان باندې هم شروع کړي دلته واړه ګرځي هغه ګرځي د زنانۍ نو اس پته نه لګي او دې ټیم ای والا په کار دي چې دې شي په سنجیدګۍ سره غور وکړي او د دې سهل راوباسي د دې سپو که دوی له زهر ورکوي که دوی وجني که دوی د دې ځای نه دغه کوي بل ځای ته یوړي خو د دې غم په کار دی ډېر مننه دلته یو بل مرګر هم ولاړ دی دوسره هم پوښتنې کوو یوسف تاسو راته دا ووایي دا بیګا دا واقعي را مخته راغلی تاسو خو دې مقامي مونږ هم یو نو تاسو خو د هغې مخکې نه لیدلی او دا واقعي ده داسې بالکل دلته به مونږ راتلو دا زمونږ ملګری دی رحمان بای دلته تقریبا 600 سره دا چرګان دي او دا که د سپو خبره شي نو دلته د ګروپونو په شکل کې دا سپی ګرځي او یوازې دلته نه بره هم دنیا د خلکو څاروي مات کړي دي
په باچینه کې یا په بره دنیا د خطر په نته دنیا دغه چی دي د خلکو مت کړی دي. هو چې تاسو ټول ته معلومی خو بهرحال زه په شارټ کټ دا وایم مېره د کم نقصان شوی دی که د هغې ازاله ټي ایم اے کوي او که نور څوک یې کوي نو په کار ده چې تاوان دوی ته ورکړی شي ځکه چې د دوو مخکې سه نور روزګار نشته خو بس د دوی دغه روزګار و په دې ځای باندې ختم شو. نن نن د هغو سره یولس دي که دولس چرګان ولاړ دي باقي منظرې عام باندې ساسو ته نه دغه حالات دي. ډېره مننه قدرمندو کتونکو څنګه چې تاسو د مرګرو خبرې تاسو واورېدې دا وخت کې زه تاسو ته خیم هم چې دا تاسو کتی شئ دا حل دی د چرګانو. قدرمند کو تاسو د خلکو خبرې واورې دي د دې مرګري کوم نقصان شوی دی په کار دادا د دې ازاله شو اکه ټي ایم اے کوي اکه تحصیل انتظامیه کوي اکه پولیس کوي اکه هر څوک چې کوي خو په کار ده د دې کوم مرګري دا کوم نقصان چې شوی دی دا شو دې سره د ټي ایم اے کوم اهلکار چې دي کوم افسران چې د هغوی سره څنګه خبرو شو نو هغوی چېره موږ سره د کرونا وبا د لارې کوم سړکونه چې بند دي د هغې په وجه چې دی موږ سره مثاله نشته ختمه شوې ده نو مثاله که اوس راشي او که رانه شي د دې مرګري نقصان خو شوی دی په کار ده اوس که هر څوک د دې مرګري دا ازاله ورکوي اکه سرکاري سړی دی اکه پرایویټ دی هر څوک چې ورکوي خو د دې مرګري ازاله کم از کم په کار ده ځکه د زړه مات شو د دې نه پس به زه څه وایم چې دی کاروبار وکړي د لکه روپو نقصان وشو غریب سړی دی اوس که هر څوک دې په کار ده چې د دا کاروبار دا کم نقصان شوی دی دې ازاله ورکړي د یو بل پروګرام پورې خپل کوربه تاجر الملا سره د پروډکشن ټیم اجازت ورکوي د لوی الله پامه.